څو شیونه ضروری دي چې انسان خپل بچی تربیت ته د خیال وساتي. یو غلط سوچ سما او د ذهن کې لري هغه دا دی چې د بچی تربیت بلا د تباد دغه مرحله غنو دا الله څوک نه د بچی تربیت هم که چیرې کوي هغه حتی قبل از ازدواج دې څنګه به مخابره وکړي. او بیا دویمه نقطه چې کومه وه چې د بچی تربیت کې ضروري دی هغه دا دی چې دغه نطفه په کار کې حلال نه راشي حرام نه. اس حدیث متا سو خدمت کے تلاوت کل پھر اختصار سرا صرف درخواست پدارے سے لگتا ہوا جو سرا چینا دماؤ کا در زمانی کو ضرورت کیا وہ نہ یوں کو کہ ہم دادے زدی بندے پکار دے خبریں بشی ز سلام قوم دے سے تاسو پر دے بہترین و جوانان ہوتا سد تاسو شبو باندے در اگر مولا امیر المومنین در فیصلہ نما چلی گی اور دا توقع ہم لرم چدا علی پیغام پر لکت سر کے بغیر ہوئے ناری ہوئے لے ہم دس صد کے دیر سرم دا علی پیغام ہم آگے تو وہ جو مشتارے گا نا امام نا حدیث تے حق الولد علی الوالد ان یحسن اسما تری حقنا دا بچی پلار مندے والدین ہوگا نے کہے یو حق دا دے چکار ہوگا نا ماں بچی مندے چھیک دا تو شاید خر کا نام ایو سنا اسما بہترین نام نیک معنی والا نام اور باندې چھیک دا مخ کی وہ خر کو نا کو تا لگا کو اکیلا ہم دسی دے سر حسنین نا می دا اہل بیت نا می اگا مینا دا کو دورا زیادہ وا زنی افراد و سوچ دا ہو چا نا کوئی وا جنا یا اگا مینے اکیدت وا جنا چا مثلا دا گا نما ساتھ دا دے دا گا نا می دا یو سوچ ہو کچیرے نظر ہو کی چا محمد یا دا علی نما ور بننے چیکنم کی دیشی پروردگار ہوتا نیک اولاد نرینا اولاد ہونا دا علی نمی کے دورا بارکار دا اسم آزم دے لہذا بہترین نما ور بننے چیک دا خر کا نما ور بننے چیک دا حق الولد ایوب سنا ادب ویم حق دا بچی دے والے دینو بننے تربیت حوالے سے فیملی لائف دے مورو پلار کو مگا ہوا رہا ہے یوا دے ٹیچر یونیورسٹی مدرسہ وغیرہ یو کو سوشل لائف دے غصر کو محیط دے دا دے بچی کردار بندے آسان حاجی کچھیری یو بچے بد کردار ہو اس در کے وقت آنوا تین درو مدرسونا ایوے مدرسے کے فارق تو جو بارا ہوا رہا تین درو مدرسونا ایوے مدرسے کے فارق وجہ چنے چا بچے لمن دے جوانی تراشی غلط رہی بھی خپل کور نہ تختی غمور پلار سرا سرا دے چینی نکالے باندے غم خط دسے بچی چھتا چھ مور پلار پسے خپلا خبرے کئی وجہ دے پیلے بچے وہ ٹکے دے سترگی گاڑا ولے چھ پلار کو کور کے بنا کلکی کاول سترگی بھی گاڑا ولے چھ پلار کو زیادے کاولے سترگی بھی گاڑا ولے چھ پلار کو پتاک چالا ولے تو وہ چوکانا یا خاص کر ان کا بہنوں کے خواصے نرم دو کو پتن دے گا بار کا آر چورا ریڑے مندے چھانا وین کو سکوڑ دارا ناو سی زشوا درگاری دورا مندے بیٹے بچیل دی گیا دالی تا گزار دارا نرم دو کور کی پہنوان صحابی دیو پیغمبر دگر جنازے تارا اور وفا چھوڑوا اور بد اخلاق اثاری چھو کور کے بد اخلاق بھی کور کے ظالم بھی دبا انجام تستر گئے وہ کلمہ پڑا ہوئے سے تاریخ تا مراجعہ ہو جنازائی کلا روانہ شو پیغمبری جنازی کی روان شوئی پیغمبر پل پیزار ہو آبائی پل اچھے خلا اما میں کودا کر
پیغمبر دی چای خان کو د دې جنازې ته فرشتي راغلي د توجه وړاندې د دې جنازې ته فرشتي راغلي د ملائک د دې جنازې کې شریک شوی دي قبر کې بل چې خلکو پیغمبر خپل لاس سره چې خلو هغه کړي شمی پیغمبر خپل هغه کې حصا واخستله دعا کولې یې هغه کس مور ناشته لري مور دی یی ته ثورا خوش قسمت ده د ما بچی ته د سه مقام ورته ملاو شو پیغمبر دی ته لمو د صبر او کپیډا ما کاوه اوس د تا بچی باندې فشار یې کاوه شو خلک حیران شو د سه ستاره پیغمبر دورا اهتمام وکړ کلا هغه اوپر زولا اما مې چې فللا او یی فرشته راغله بیا هم څه عذاب ورته راځي یا رسول الله وجه څه ده کومای و گناہ دے صدقا دور عظمت والا کاس سے عذاب کے مبتلا شلو وی دا دیر خسارے ہم دے سے عظمت والا کاس ہو خود چکلا کور تا راگ للے کور کے بعد اخلاق ہو کور کے بعد اخلاق ہو لہذا یو جائے کے پڑا اولو صد اہل جہنم نشانی ہونا یوا نشانی داگا دے سے یو کاس کور کے راشی دور زیاد سالیم پی چکر اکلو سارا دارا کور کور کی وٹا دی نا تربیت کردار سارا کلیوش کی تربیت ہوگا وزار سارا نا امدا وجہ دے سچا وزار سارا دے بچی تربیت کونے کوشش کرے دے اگر نتیجے نا دے رسید لے چاہت پل کردار سارا کوری کری دے اگر نتیجہ ملا ہو چکے توجہ کو مشتا لے گا نا لہذا د بچی د اخلاق کو خیال وساتا بچی مخ کے بے ادبی ہونے کے لاکھ پلا ناس دے نسوارا چی دو را کاٹا گانڈا وا چی تنا یو سنگے والا یو سروے بات کی یہ بچی دے ہی چھتا ہم دا سے دے بچی دا بے عمل کرے دے ہم سا نسوار کو دنا چی لاکھ پلا نشا دے البتہ جنو کا سامنا ہے دیر نہ جنی ایک چپلے کا درد پان تک ہی سر مود بچی تربیت کلم نے نہ مسوز ہے نہ خبر کری کلم نے بچے نے سے بد مشہور نہیں بھی بولے کا چھری ہم جیسے را کترا مترا بولی واچی بچا لو میں اونچا تے بھی نو بیا کار کو شلے کی تو منشاء اللہ بھی واپس لاڑ دے کلم شریف کی شفا مگا رو بس لاڑ دے دادا یا چکل امریکی بیا بچی تا چھینی بچی ادارا بے ہوگا لگا حجونا رکھو سے ہوگا لگا قرآن خانیانے ہوگا لگا پلانکے ہوگا نو تا خیلی نہیں چا تب قرآن ہم خورتا نہ دے خیلے قرآن کو صرف اندید پارا خیلے دے چا نظرونا ور بے ہوگا نو جبے ور بے ہوگا نو رے پڑکو قرآن سرگان کر چا بچی نا تلاوت کو کی مو اندہ جبے ورنا چاہا انسان جبے خلاصہی خلاصہی تا پریگا دا ورسل توجہ مرے قسمونو تم قرآن را خست اہل بیت مومنو دا علی مینہ دا تان نجات فخر وکم خوبن مور و پلار مندے دا علی مینے تربیت دا علی مینے کے وکم وقت دیر کام دے زباد بات شیمونہ را خلم دا گا پاس نن کمپلیٹ گاؤں اخلاق بور باندیس دا کا ادب بور باندیس دا کا لمحے مرتا وہ خیر سلام دو چیتا کی گی ہم دی شان سرا وَأَنْ يُعَلِّمَهُ الْقُرْآنِ قرآن تعلیم مرتویر کا افسوس خبر آلے سیو پلار دا بائیو دا فیزک دا کیمیسٹری دا میت دنیاوی تعلیم دا پارا 1500 خوبیر کا ویشی کلی کیو آلے موجود دے قرآن سبق تگا او دا واورا قیامت ویدرشی سو ٹولی با اعتراض کی سو ٹولی با مسجد با اعتراض کی چاہت کلی کے مسجد ہو منزق ہو کی ماشاءاللہ قرآن با اعتراض کی چاہت کے قرآن کو موجود ہو خچوک تلاوت والا عالم با اعتراض کی چاہت مسئلہ پر تا شرعی واجب آرہ گلی با روبروش ہوئے ہو خچوک تا دوست والا زد سم مخی وی بچے دکلا کٹاشی بچی اومانس کے فات ماں کوا
ډیر غټ غټ شیونه ټایم ته سوچ دی کټه کټه نوټه راخل مرای په ختم بچی عمانس کې فرق نه کاوه هر دلی حد پورې پیغمبر مخ کې یو بلار یو بچه صاحب کړل بلی پریس نه یا یو بچه هغه بچه یو دلی صاحب بلی چکم دے دوا دلی صاحب کو پیغمبر ورته سنن دا وک تا خپل لا صد خپل کور کې د تفریقه او د اختلاف بنیاد چې مو کلمه ته د خبرې د مشرې والا د خبرې کوم دی باندې څه ایمان نه کوم کلمه ته د سنگلی کې ریڑے والا یا د دیاري مزدوري کې نو بیا کور ته راشي چې پورا سړیا کې بیا له مخې څه پورې نه خلاص وړي والا ویه بیا ورته څه کورې نه وړي او بیا ورته کورې کې چرګه وای ورته پټا وا زویا د فرق بنیاد کور کې اختلافات ویلې راځي یو وجه یو سبب کو دی یوا وجا نور لتم الالم کی دیشی خود دے مور بلا ہا بر فور دے اخری خبر او کم دا بچیو حقوق کے سنت سما دا بٹیر ضرورت دے ماں رئیس ختم اباد کے استواج مسئلہ دے ویلے دا ماں دا دا معاشرے جوانان گناہ کے مبتلا دے ویلے مخ کے با اوس یو سوچ سکون دے کلا دا تعلیم راولو بگا ما یو خبر او کچا علم نور دے گا علم نور دے سو وجہ دے چا علم راولو لے بسونا پتن کی دوش کپڑے پتن کی دوش وی حیاء پر امی دوش وی اگا شرم حیاء ختم شوالا آیا علم کے چفار دے نا علم نور دے بیارے خیون کہہ دے علم شتاق و تربیت اور سارا کشت توجہ مشتا دے گا علم شتاق و ویلی دا یو فکر دا ماو دا معاشرے دا راولو چا ودا پا کار دے انسانا 30 سال بعد ہو دا ودا ایج من دلشو نا دا یورپ کو کلچر دے اغارا اسلام دے زام دا دے ہم دا جی کے شرعی اغا مسئلہ دا تا بیان کم کم پلا دا بچی دا ازدواج واس شتا دے پل بچی دا ازدواج باندو واس منک لدو اغا چورا گناہ کئی لگے دا ورسا شرعی توجہ مشتا دے گا نا بس وہ خبریں ضروری بچی تا پٹائم با دے وقت ہوگا دے دی ایوا مسئلہ چکو ما دے دے وہ غلط رسمونا رواجونا نہیں خبا کی رو ہونا غلط رواجونا رسمونا غم کی دے وہ اقسام غلط رسمونا رواجونا مڑی باندے ہو اس دیواج کے مقسام مخ کے مانا خبر اکڑی دے مایات دیتا سادہ اس دیواج کو اسلام داری نکاح ہوا تڑا مختصر و نما ویر کا نت سوا راش اواد خپل کور خدای چوک نشي سمبالوي پهلو مې ما ورې دوا چې دې په خپل له اوس دا د شو دوش په دا د تروش په دا د پیوش په چا پلان کې سمبال هم د سيتي ته غواړ جامې توان ته خراب کو او سونام شو اوس ویو لا کنه پاسم اسا د کلی کو بار بار دا مجالس کی خبر ہے کون سے دا گلی دا سے دا امر بن معروف معاشرے کی کون دے گا دا صرف دی ذمہ داری نہ دے حتی دا گلی کو مشران دی دا چاند گلی کی واس شتا دے دا معاشرے اصلاح ہو کی دا غلط رسمونا ختم کی غداکار ہونا کو غام دی گناہ کے مبتلا دے دا پوز کا ویسا چھوکم مجھتا ہے تا تو فقی تا تو کتلے توجہ مشران